وي دي سوق مالي قالك بي فنك مالي دا شابا قالك نشتا ماما قالك ماما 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 سراتاو دا سي عديس الراشا كان دا سي ماما قالك خا قالا وسرات دو يا اي زرميني دا كوتا دي مبارك شا او منا على اپورو نم بتالا نكونا نا دي نا دي دور بتالا اه اتا مالا سپير سپری له وتا سرور مخلیق کنه ما نه نور واره ما نه نور واره خاصو کار کی وته ټول له بو دم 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 خ زرمینی تما تو ګوره ته دی دالان توس خوشاله شه نه تو ته پرون ما را وین کل مو دالا دالا نه ته پرون اته پرون خ ادي مبارک مشه په له خو دالان ته سم خوشاله و دا هغه سړوله به کله یو شی راوړو کله بل شی موږ له دالان جوړی وای یو خوشحالي او تکول نه یې موږ سره ټوله ورځ کار کوو ته خوشاله و نه یې ټول ته خوشاله دي لیوانی ټول ته خوشاله دي دالان ته دی خو نیمایي جمعه په دې دقه کې دالان کې کنه او نیم جمعه په کوټه کې کوټه کې پیراول وې دلته اوس کوټې تم څه خاص نه نه وځي زدي دې کې بن شالو تل دې کې بورتي او پکې مو لګومه ټیک شو او بدرنګ خدای دې دوم نه ور کی کنه چې ادي تمامي دوم نه ډیره تیر ور کی خدای دې کامیاب سره ستاسو سره زمنګ ټول خلک کامیاب کی سادی سلګړې را زمونږ را تک نه پس مشکلاتو کې ساسانتیا راځي ولی نډیر په ما باندې بوج سپک شوی ټول بوج خو زما په سر دی او نازلی لاس او دوی دواګانې کوي ډیر ډیر دواګانې اپا کې تاسو مې یو قسم دوا وکي کنه چې سم دوا وکي ټول خلک وي دا به په کاریږي وې دې کس خډيره دوا وکي او ته ودم شي مخکې باندې ود کې د لو به تاسو څنګه کې باندې استوا دا بل لیوانه وم سنگاره کې ناسو دا وم ناسو اوس ته سم دي دومره دواګانې زو ته کوم پر مانځکی ته کوم پنځه وخت مون کوم پر مانځکی دواګانې تاسو ته کوم ټول ته کوم زله د تاسو دواګانې قبول او منزوري کې دي صبر مینې ته سنگه ماما ته سنگه ماما چې تا پیر اته پرو نه وی مونې نه کوم دا صبر مینې ته سنگه ته خوشاله شوې دې ته سبرمینی ته دې دالان ته خوشاله شوې او ته پکې ماته دعا کې څه دعا کې امین امین باندې چاته دغه تم ته حد تم کې کیمرامن سیب تم کې ها ادا ته دا ادا نه ادا ته خا جی سیب تم دوا افید بکل روري اجو خا صبر مني تعال نور سروم تعال اختر لسروم اختر اس بي جامي تل لګوري ماما جامي تل لګور ورک ما نش نه مال غوري تا نه خفشم ما بس ته نه تا نه خفشم تا نه تا نه خفه شوم ته زما خبره نه من شایسته ته ښه اوره شایسته ستا آواز اوري خورې ته اور ده تاسو یادی ای صبر مینې تا له اختر له سر وړم جامې او نور جامې زرمینې ته را ته ده ووایه تا له اختر له سر وړم ماما ته به بیره ته مرونه ونې نه کوي مو ده تو نیمه نه کړې دوه ځله او پټه تور کیږي اورګه اخترره دل سرور او ته پورون چاته ترې زه پورون خو زه کوم دل تر اتلم ما را پورون مې کا کار اسې کو جوړه اسې موږ کور جوړه ته چاته ترې ستا توس دې کور ته خوشاله شو اپا ته خ پکې وته دلته وسه پکې ولا کوم نور سو ما را کو جوړه اخترره دل سرور ما اخترله اقوله
نا اختر يا دا برمدا دا تیار شو دا خ دیکي دا پردیش وي مال دا چپس راکي چپس چپس مال راکي نا ما دکان کي مال نا مال چپس راکي نا ما دکان کي ضرور دکان بند چپس بټي ته سيتري ما بندو ها تاسو له موږ ته ایره اورل کا ها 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 زرمینا ها زرمینا د خوشاله سر پریدو او کوشش پکو چې ان شاء الله تعالی اختر تر دې خوا ته راشو او د دې خوشحالي یو په دوه کو دا شپک کسان دي دماغي توازن چې کوم دي دا ردي ټیک نه دي دا مزوبه دي زه د تیر دوه درو کالو راشدل تر ازم او دا د دې مور پلار دې زړه ته سلام دي چې دوی دا زغمي دوی د دې حفاظت کوي او دوی د دې خیال ساتي باور وکړه دلته چې کله راشو نو زموږ مور سره لغون دي او سان خطا شي او چا هم چې د دې دعاګانې واغسته نو ان شاء الله تعالی دغه جنتیان دي